بسم الله الرحمن الرحیم. په دې ویډیو کې زه غواړم البته دا دومره برخه ده چې څنګه تاسو کولای شئ بورس پیدا کړئ. په دې ویډیو کې زه غواړم تاسو ته دا وښیم چې څنګه د پوهنتون هغه شرایط تاسو کتلی شئ مخکې دو چې تاسو یو قدم په حساب په مخ ولاړ شئ. اول باید د پوهنتون شرایط وګورئ. البته د ما اول تېره ویډیو کې په یاد وي په هغه کې 5 مرحلې مو ورکړې وي. په اوله مرحله کې یا د انیشیشن مرحله وه، په هغو کې د تصمیم نیولو مرحله وه. په دویمه مرحله کې د شرایطو لیدل وو، د پلان جوړول وو. نو زه به راشم تاسو ته په عملي شکل وښیم چې څنګه تاسو کولای شئ د پوهنتون شرایط وګورئ، چې تاسو کولای شئ د پوهنتون ته ادامه ورکړئ که نه، تاسو کولای شئ د پوهنتون ته خپل اپلیکیشن ورکړئ که نه. نو د دې په خاطر باندې چې عملي موږ وکړلی شو او لاړ به شئ، تاسو به د انټرنټ د ګوګل صفحه خلاصه کړئ. د ګوګل صفحه چې کله خلاصه کړله، تاسو به یو پوهنتون ولیکئ کې. مثلا زه یو د مشهورو پوهنتونونو چې په امریکا کې دی هغه د کارنل پوهنتون دی. کارنل پوهنتون د آی وي لیګ یو د مشهورو پوهنتونونو دی، په نیویارک کې دی. نو کله چې تاسو لیکئ، تاسو به ولیکئ چې د پوهنتون نوم کارنل یونیورسټي او بیا به ریکوایرمنټ او په دې ځای کې به ورسره ولیکئ چې انټرنیشنل سټوډنټ. د دې په خاطر باندې چې د داخلي محصلین لپاره یو په محصلین چې په امریکا کې دي د هغو دپاره شرایط متفاوت دي نظر د هغو کسانو نه چې هغه د برون نه راځي، خصوصا د ژبې په برخه کې. نو تاسو هر ځای ته چې اپلای کوئ د پوهنتون نوم به لیکئ، د پوهنتون د نوم نه وروسته ریکوایرمنټ ولیکئ او انټرنیشنل سټوډنټ. صحیح شو؟ دا هم چې کله ولیکو نو تاسو به انټر وکړئ. انټر هم چې وکړو تاسو به انټرنیشنل سټوډنټ انډر ګریجویټ اډمیشن درته راشي. مثلا تاسو غواړئ د لیسانس دپاره ثبت نام وکړئ. دا تنها د نمونې دپاره چې عملي زه تاسو ته وښیم د کارنل پوهنتون. نو په دې باندې چې کله کلیک کړئ د تاسو صفحه به خلاصه شي، مستقیم به بوځي د اډمیشن ریکوایرمنټ ته. د اډمیشن ریکوایرمنټ ته چې ولاړ شئ، تاسو ته مثلا د دوی پوهنتون په ډېر مشخص ډول او ساده شکل باندې تاسو ته دا ښیي چې بیسیک ریکوایرمنټ کوم دي، د کالج انتخاب په باره کې د اپلیکیشن یې دی، اپلیکیشن سپورټینګ مټریال یا هغه حمایوي اسناد یې دي، د کارنل پوهنتون نور اضافي معلومات دي، ترانسکریپټ دی، آفیشل ترانسکریپټ، سټنډرډایز ټیسټونه دي. په دې کې مې درته وویل چې د تاسو سټنډرډ ټیسټونه یو تعداد لکه جي آر ای، سټ او جي مات یا نور مختلف ټیسټونه چې دي هغه درته په کار کې یادېدل. د ای پي ټیسټونه لري. بل اپلیکیشن فی او فی ویور دی، د فیس ورکول دي. په اکثریت ځایو کې که چېرې تاسو غواړئ چې اپلیکیشن مرور شي باید فیس ورکړئ. انټرویو ده او د هغو نه د اضافي معلوماتو تسلیم دی. راشئ یو دانه دانه به وګورو. مثلا په بیسیک ریکوایرمنټ باندې چې تاسو کلیک کړئ، تاسو په دې ځای کې وینئ اول شی چې وینئ هغه ډیډلاین دی چې کوم وخت تاسو د دې دپاره اپلیکیشن سبمیټ کولی شئ. مثلا د دې پوهنتون دپاره د نومبر اوله د اپلیکیشن ډیډلاین یې دی. صحیح شو؟ دا یوه مهمه خبره. مثلا په دې ځای کې تاسو فکر وکړئ چې تنها د بیسیک ریکوایرمنټ کې تاسو تنها ډیډلاین مثلا وکتو، نور ډېر دا ټول معلومات دي چې زه دانه دانه نه غواړم چې ډېر پرې وغږېږم، د دې نه ویډیو اوږدي. دویمه برخه چې ده هغه د چوزینګ کالج دی. ما تاسو ته ویلي وو په تېره ویډیو کې که چېرې تاسو غواړئ چې پوهنتون ووایئ نو د تاسو دپاره باید معلومه وي، تصمیم هم نیولی وي چې کومه رشته غواړئ چې ووایئ، یعنې دغه تېرې ویډیو اوله برخه وه. نو په دې ځای کې تاسو مختلف کالجونه لیدلی شئ. د زراعت کالج دی، د انجینرۍ او د برنامه‌ګذارۍ دی، د ساینس دی، د بزنس دی، د انجینرۍ کالج دی عموم، هیومن ایکالوژي ده او پابلیک پالیسي ده او انډستریال او لیبر ریلیشن دي یا منابع بشري او لیبر رایټس او په لیبر مربوط شیان چې دي. مثلا دغه کالجونه دي. تاسو چې هر یو بیایئ په دې باندې به کلیک وکړئ، د تاسو دپاره به ګوښې سفر خلاصه شي. د هر کالج په ځینو ځایو کې مشخصات متفاوت. مثلا تاسو د زراعت کالج موږ خلاص کړ. په دې کې تاسو کولای شئ چې هغه ډګریانې وګورئ، بیا د دغه کالج ګوښې مشخصات وګورئ. زه به اول یو وار د پوهنتون مشخصات او تقاضا او هغه شرایط یې درته وښیم، بیا به وروسته راشو په کالج به وغږېږو. صحیح شو؟ دریم سټپ چې دی هغه یې اپلیکیشن دی. مثلا په دې ځای کې د هغه د کارنل پوهنتون دپاره مشخص اپلیکیشن لري چې تاسو کامن اپلیکیشن یا سی ای باندې چې کلیک وکړئ، تاسو بیایئ د اپلیکیشن صفحې ته.
نو د اپلیکیشن نو دا تر اوسه د دې په خاطر چې تاسو د سرچ په مرحله کې یا د پلانینګ په مرحله کې نو تاسو مستقیم باید اپلای ونه کړئ. اول باید ریکوایرمنټ وګورئ. نو دا تنها تاسو ته ښیي چې اپلیکیشن هم شته دی. دا بله مهمه موضوع. اپلیکیشن سپورټینګ مټریال، کوم سپورټینګ مټریال کوم شیان ورته ضرور دي. د سکول ریپورټ دی یا شهادتنامه ده، کانسلر ریکمنډیشن دی. په امریکا کې که چیرې تاسو د مکتب ویلی وي، دلې تاسو یو کانسلر یا مشاور لرئ چې هغه د تاسو دپاره د پوهنتون په انتخاب کې، د رشتې په انتخاب کې ځینې خاصې مشورې درکړو. ځینې وخت شفاهي وي او ځینې وخت په لیکلي ډول وي. هغه د تاسو په اډمیشن کې کمک کو. د استادانو ارزیابي ده یا ټیچر ایوالویشن دی او میډیا ریپورټ دی یا هغه متوسط امتحانونه چې اخیستل کېږي چا په حساب د موږ تاسو 4 نمره د هغو نمرې دي. د دې په خاطر چې دا د لیسانس دپاره دی، دا ډاکومنټ ته غواړي. دا یې بله موضوع شوه. په 5م قدم کې د تاسو د کارنل یونیورسټي سپلیمنټل انفارمیشن دي، نور اضافي معلومات چې درڅخه غواړي. مثلا د کارنل کوېشنز اند رایټینګ سپلیمنټ is required for all applications. تو دا کله چې اپلیکیشن د کارنل پوهنتون ورته ډکوي، د دوی دا ریکوایرمنټ هم دی چې د دوی یو تعداد سوالونه دي او رایټینګ دی چې هغه به هم په اپلیکیشن کې ورته تکمیلوي. یعنې شاید په ټولو پوهنتونو کې عین ریکوایرمنټ نه وي، د هر پوهنتون ریکوایرمنټ په همدغه رقم متفاوت دي. بل ترانسکریپټ دی. ترانسکریپټ په امریکا کې داسې نه دی لکه په افغانستان کې چې تاسو تحصیلاتو وزارت ته یا په هغه ته معرف وزارت ته منډې وکئ چې په هفتو باندې د خلکو د دروازو په شا کې ولاړ وئ چې خپل رسمي اسناد هم درکړو. دلې که چیرې تاسو په امریکا کې درس وویایئ او یا غواړئ چې درس وویایئ، نو تاسو مستقیم خپل پوهنتون ته چې په هر ځای کې پوهنتون ویایئ، هغو ته ویایئ چې موږ دغه اسناد ورته ولېږه. مثلا تاسو په امریکا کې مکتب ویلی یا په اروپا کې، هغو ته ویایئ چې موږ دغه اسناد مستقیم د مکتب نه فلاني پوهنتون ته ولېږئ یوه کاپي. په ځینو ځایو کې د پیسو په مقابل کې وي، ځینو ځایو کې رایګان وي. دو ته آفیشل ترانسکریپټ وي. په ځینو ځایو کې ان آفیشل ترانسکریپټ، مثلا هغه هارد کاپي چې موږ تاسو ته درکوي په افغانستان کې د وزارت خارجې دېرش ټاپې چې پرې ویل کېږي او سنګي ټاپه ده او چې څه شی ټاپه ده، هغه ټول هغه په حساب میرزا قلمي چې کېږي، هغه هم که چیرې تاسو راوړئ دلته تصدیق شي، وروسته د تصدیق نه هغه هم منل کېږي په استثنایي حالاتو کې. د ما خپل همغه منل شوي دي، د دې په خاطر باندې چې په افغانستان کې په پوهنتون کې ایمیل نشته دی، بل که چیرې ایمیل وي دغه مامور صاحبانو انګلیسي نه ده زده، ایمیل یې نه دی زده، نو څه رقم به ځواب ورکوي. نو د هغو په خاطر باندې همغه زاړه اسناد دلې منل کېږي. نو تاسو کوشش وکړئ چې خپل ترانسکریپټ هم آماده وي، د وزارت خارجې نه تصدیق وي یا په سفارت کې تصدیق وي، د هغو نه تاسو کړلی شئ دلې استفاده وکړئ. بل سټنډرډ ټسټونه دي. نو سټنډرډ ټسټونه د دې په خاطر چې دا لیسانس دی، په لیسانس کې دلې سټ او وي سی ټي ده، دا تقریبا د کانکور مشابه دي. تفاوت یې دا دی چې کانکور هلې ټول دولتي دی په افغانستان کې، دلې دغه سټ او وي سی ټي چې دی د شخصي کمپنیو د خوا اخیستل کېږي او نمرې دی مستقیم درته لیږي. داسې نه دي چې ته د ځانه ورته ووایې چې تا څومره نمرې وړي دي، نه، ته دلته د سټ هغه کمپنۍ ته وایې یا هغه ادارې ته وایې چې دو پوهنتون ته د ما سټ نمرې ولېږه، فیس یې ورکوې او د تا نمرې مستقیمې ورته لیږي هغو ته. نو چې هر څومره لوړې نمرې دې چې په سر کې اخیستې وي، د تا د کامیابۍ چانس ډېر دی. په هر اندازه باندې چې ته لوړې نمرې دې اخیستې وي، ښه ریکمنډیشن ولرې، ښه ترانسکریپټ ولرې، ښه د استادانو ارزیابي ولرې، د تا د بورس د اخیستلو چانس زیات وي. په 8مه مرحله کې فیس باید ارزیابي کړې. کله چې تاسو هر اپلیکیشن سبمیټ کوئ د ارزیابۍ دپاره، مخکې د چې ومنل شي تاسو باید فیس ورکړئ. مثلا د کارنل پوهنتون $80 فیس اخلي. په ځینو ځایو کې فی ویور یا فیس درته معاف کوي. ځینې ملکونو ته مثلا په افغانستان کې یا یو تعداد نور غریب ملکونه چې دی فکر کوي چې دا نفر د فیس نشي ورکولی، نو د هغو په خاطر باندې د فی ویور هم امکان لري په ځینو خاص وختو کې چې دی دله مشخص شرایط ویلي دي چې په کومو وختو کې تاسو فی درته معاف کېدلی شي. که چیرې د تاسو اپلیکیشن ومنل شي یا اپلیکیشن یو بل مرحلې ته ولاړ شي، د تاسو سره انټرویو هم ځینې وخت کېږي. په خاصه توګه مثلا په کارنل پوهنتون کې که چیرې وګورئ او هغه محصلین چې د آرکټیکچر یا د مهندسۍ د برخه ته اپلای کوي، د هغو سره باید انټرویو هم وشي.
نو د مغو مربوطه ډپارټمنټ کله چې تاسو اپلیکیشن ریسیو کو ټول اسناد هم تکمیل وي او وروسته د هغه نه د تاسو څخه باید یوه انټرویو وشي. اډیشنل سبمیشن که چیرې پوهنتون مثلا پوهنتون یا رشته مشخص معلوماتو ته ضرورت ولري د تاسو په باره کې دغه اضافي معلومات درڅخه غواړي او هغه باید تاسو ورته سبمیټ کړئ. مثلا دغه 10 مرحلې وې د کارنل پوهنتون د اډمیشن. نو تاسو ته مې ویلي وو چې که چیرې تاسو غواړئ چې بورس پیدا کړئ نو د تاسو دومه مرحله دا وه چې پلانینګ وکړئ، ریسرچ وکړئ، ډیګري پیدا کړئ، پوهنتون پیدا کړئ. دغه هغه مرحله ده چې تاسو باید د هر پوهنتون ویب سایټ ته ولاړ شئ، په دغه رقم ټول ریکوایرمنټ یې وګورئ، بیا وروسته یې دونه تاسو اپلیکیشن ته ولاړ شئ. دا یو زه به دلې تنها یو تفاوت باندې که چیرې تاسو مثلا ماسترۍ یا ډکترا ته اپلای کړئ نو دلې به تنها ګریجویټ ورڅه ولیکئ. ولیکئ اډمیشن ګریجویټ سکول د عین پوهنتون د ماسترۍ د دورې دپاره چې د بورسو مشخصات درکې وي. مثلا په دې ځای کې تاسو ته ډیګري فیلډ ووایي چې کوم ګریجویټ فیلډونه دي چې په دې باندې کلیک کوئ تاسو ته ټول هغه ډیګریان ښیي چې د پوهنتون کومې ډیګریان لري. صحیح شو. ګیټ سټارټډ مستقیم راسئ تاسو شروع وکړئ په د اپلیکیشن په شروع کولو چې ښه کار نه دی د دې په خاطر باندې چې اول باید د تاسو ټول مراحل معلوم وي. صحیح شو. ټیک ریکوایر ټیسټ ما تېره ورځ په ویډیو کې دا ویلي وو چې تاسو باید ځینې ټیسټونه وکړئ. مثلا د ماسترۍ د دورې دپاره کوم ټیسټ ضرورت دی موږ به کلیک پرې وکړو. مثلا توفل یا آیلټس دی د انګلیسي ژبې دی، جی آر ای دی تقریبا د کانکور مشابه دی، لږ په لوړه سویه باندې د انګلیسي، ریاضي او د مثلثاتو امتحان اخیستل کیږي. جي مات دی په مخصوص د بزنس د ډیګریانو دپاره چې که څوک اقتصاد ویایي، ام بي ای کا یا مثلا مارکیټینګ او دا شان ویایي د هغو دپاره جي مات. نو دغه درې د تاسو د ګریجویټ ډیګري دپاره خصوصا چې تاسو د خارجي په حیث باندې رسئ باید توفل یا د آیلټس کې لوړې نمرې ولرئ او جي آر ای که ولرئ. دا د تاسو د بورس او د هغه کامیابۍ چانس بیخي درته ډېروي. بر به شو بیرته ډیګري ته ریکویسټ ریکمنډیشن. ما تېره ورځ د ریفرنسو په باره کې درته وویلې چې هر پوهنتون ګوښې ریکوایرمنټ لري باید هر څومره ریکمنډیشنونه چې غواړي. مثلا دا پوهنتون چې دی د most field require 2 to 3 recommendation. مثلا د کارنل پوهنتون چې دی د 2 نه تر 3 پورې ریکمنډیشنونه غواړي. د پی ایچ ډي د ماسترۍ د اپلیکیشنونو دپاره لیټر must be submitted by faculty members from your. مثلا په دې ځای کې وایي چې د پی ایچ ډي او د ماسترۍ د اپلیکیشنونو دپاره باید د استادانو د خوا مستقیم دغه ریکمنډیشنونه سبمیټ شي. نو دغه ریکوایرمنټ ما تاسو ته وویلې چې ښه څوک پیدا کړئ چې د تاسو ریکمنډیشن لیټرونه درته ولیکي. هغو کې به په جنجال وایي. بل پرسنل سټیټمنټ رامنځته کول چې دا یو ګوښې ویډیو باندې به زه کار درته وکړم چې پرسنل سټیټمنټ د تاسو باید لیکلي وي. پرسنل سټیټمنټ د تاسو هغه هدف درته ښیي، د تاسو د ژوند تاریخچه هغه او لینک دغه مسلک څخه ښیي چې تاسو ولې غواړئ چې دا ډیګري وکړئ، تاسو ولې غواړئ چې په دې مسلک کې کار وکړئ یا تاسو کې کامیاب واوسئ. هغه خپل د ژوند یوه وړه تاریخچه یو بک‌ګراونډ ورته کې لیکئ. نور په ډیټیل به بیا په ویډیو کې وغږیږو. بل مې درته ویلي وو چې ترانسکریپټ مستقیم باید د پوهنتون سره تماس ونیسئ او یا هارډ کاپي هغه اوریجنال کاپي درسره وي. په اکثریت ځایو کې اوس د کوویډ 19 واکسین غواړي چې باید کړي دي وي نو کارت یې باید درسره موجود وي. که چیرې نه وي کړي نو ښه وخت همدغه دی چې ولاړ شئ د کوویډ 19 درې ډوزه د واکسین وکړئ او هغه درسره راوړئ. د بین المللي محصلینو دپاره یو بل ریکوایرمنټ چې د پوهنتون غواړي هغه د خارجي ډیګري ارزیابي ده یا دی ورته وایي انټرنیشنل ډیګري اکویولنسي. نو دا چې ګورئ دا ګوري افغانستان، پاکستان یا هند هغه ډیګري چې اخیستې ده هغه یې د څه شي څخه قبلي. مثلا دلې ویلي چې د افغانستان ډیګري چې ده کوالیفیکیشن یې بچلر یا لیسانس دی. صحیح شو. مثلا په البانیا کې دیپلومه ده، الجیریا کې د هر ملک مختلف اسناد یې ښودلي دي او تاسو هغه درته وایي چې په کوم ځای کې ارزیابي کوئ او کوم رقم اسناد د دی ته د منلو وړ دي.
د ټولو ملکو که هر ملک کې تاسو اسناد لرئ د هغه ملک هغه مطابق اسناد یې درته ښودلي دي او تاسو ته ویایي چې په کوم ځای کې ارزیابي کوي او کوم رقم اسناد د منلو وړ دي. بله انګلیش لنګویج پروفیشنسي دا مې مخکې درته یادواري وکړله چې د ټوفل او د آیلټس غاړې دا به لږ په ډیټیل باندې وغږیږي چې کله چې تاسو د ټوفل او د آیلټس نمرې اخلئ هغه معمول تاسو هارد کاپي نه درڅخه ساتئ، مستقیم چې هر وخت پوهنتون ته اپلای کوئ د آیلټس او د ټوفل کمپنۍ ته مستقیم وایئ چې د ما نمرې دو پوهنتون ته ولېږه یا د پوهنتون کود ورکوئ نو دا مستقیم د دونه هم تاسو خلاص یاست. تاسو تنها یو فیس ورکوئ $20 دي که $25 د هر پوهنتون په خاطر باندې چې تاسو ته لیږي. نو دا یې بله مهمه موضوع. بل شی چې باید یادواري وکړو د اپلای مرحله یې ده چې د عملي یا د اکزیکیوشن مرحله ده په ده به بیا ګوښې وغږیږو. نو ما تاسو ته تنها دغه د ریسرچ په مرحله کې ویلي چې کوم مشخصات باید تاسو پیدا کړئ او تاسو آماده شئ بیا وروسته د دونه اپلیکیشن ته ولاړ شئ. مثلا دو د پریپیر په مرحله کې درته ویلي دي چې مینیمم اډمیشن ریکوایرمنټ یا هغه حد اقل ریکوایرمنټ د دو پوهنتون څه دي. همدا موضوعات چې موږ اوس یادواري وکړله ټیسټونه ورکړئ، ریکمنډیشنونه یا خطونه پیدا کړئ، پرسنل سټیټمنټ ولیکئ، ترانسکریپټونه مو آماده کړئ، د کووید 19 واکسین وکړئ، اسناد مو ارزیابي کړئ او د انګلیسي امتحان ورکړئ. دغه شیان هم چې کله آماده شول او وروسته یې دو تاسو په حساب په ماشه برابر یې او بیا اپلیکیشن ورته سبمیټ کړئ. نو تاسو ته د ډېرې بریا په هیله خدای وکړه چې د بورس د پیدا کولو په دوهمه مرحله کې تاسو ښه قدمونه اخیستي وي. په دریمه ویډیو کې به موږ تاسو په دې باندې وغږیږو چې څنګه تاسو کړلی شئ په واقعي شکل باندې یو پرسنل سټیټمنټ ولیکئ، اکاډمیک سی وي څنګه ولیکئ او ریکمنډیشن لیټر هغه د استاد سره چې غږیږي یا د سپروایزر سره هغه ته څه رقم راهنمایي وکړئ چې تاسو ته هغه ریکمنډیشن لیټر ولیکي.